تا چی هست؟ ګورې که اوس په دې ځای کې مونږ فقهي او شرعي بحث ته ځو، دا اوږده خبره ده. ما ته خدای او قرآن وایي چې دا اشغالګر دي، ته دې کې څه وایې د خدای د کلام په مقابل کې؟ خدای وایي تاسو یهودو سره مه دوستي کوئ، مه په خپله خاوره کې ورته ځای ورکوئ، مور سره موالات کوئ. که زه دا خبره کوم، زه یو ځلې بیا د دې میډیا د لارې د افغانستان د موجوده علما او د شورا باندې غږ کوم. اما زما خبره واوره که نه قطع کوم خبره بله، زور باندې غږ کوم چې دا خبره خواته پرېږدي چې تاسو انتحار روا ګڼي یا ناروا ګڼي. دا فتوا تاسې ورکوي چې د یهودو او د نسواراو موجودیت په دې ملک کې شرعي جواز لري د کوم فقه او د کوم حدیث او د کوم آیات ته مخې. زه به سبا ته دوی حمایت اعلان کړم. یوه خبره دوست، وی قرآن کریم وسوځېد، معذرت خواهي وغوښتله. د مسلمان دپاره خدای هم دا ویلي چې قرآن دې خلق سوځي، معذرت خواهي تورته زیړې زیړې ګوره، دوستي دې در سره. کوم کتاب تاته دا دا حکم کوي؟ دې باګرام کې قرآن وسوځېد، دا معذرت خواهي ته خوشی کوي. بیا خبره دا ده، زه دا وایم چې دوی وایي په لندن کې او په امریکا کې او په دې ځای کې او په هغلته دا خلقو چې کوم جنایت کړي دي، په مړو ته توهین وکړه، په مړو بیا د بینې مافي درارې وکړه، ویې سوځول، څه جزا یې ورکړې؟ جزا ورته دا ورکړې ده چې یو هغه اخیستی دی افسر، وایي چې دا نه پوهېږم تورن وو او که جګ تورن وو، یوه رتبه یې ترې اخیستې، یو میاشت قید یې ورکړی. زه به اوس دغه ځای کې اوسم، په دې خپله خاوره کې به یو امریکایي په لوټه باندې ولم، ما په معذرت خواهي خوشې کوي، په کور مې بي پیلوټه راځي بمبار کوي راباندې، دی راځي ما وژني، زما مرګ یو معذرت خواهي ده. عجیب آقای فرید، شما در صحبتهایتان گفتین که نیروهای خارجی در افغانستان اشغالگر است، اما در کشورهای دیگر است و گفتن که در قرآن و سنت میگه، در کشورهای دیگر اسلامی مثل کویت و کشورهای دیگر هم نیروهای خارجی وجود داره، چرا اونجا نمیگن که اینجا اشغالگر هستند؟ ما نه په کویت ایمان راوړل، نه په سعودي. ته په سعودي په کویت کشورهای مسلمان نیستن؟ اسلامی نیستن؟ او خدای، که مسلمانانو کې دغه غوره د دی حقوق خلق مسلمان دی، حکومتونه اوسم نوکر دی، دا ټول د امریکا نوکر دی، دوی حکومت د امریکا د کومک نه اخواته یو د بقا نه لري. عربستان سعودي نو حتی د سعودي حکومت هم چې د امریکا کومک ورسره نه وي، ولکه دوه ورځې خپل خلک پرېږدي. زه درته دا یو شیان ګوره، زه د سعودي د ټولې دنیا نه د حکومت او نه یې د بادشاه او نه یې د زور او نه یې د قوت، د امریکا په شمول د هیچا پروا نه ساتم. ماته د خدای حکم د ټولو نه معتبر ده. شما از کشتار خارجی ها گفتین در افغانستان که اطفالی کشور را میکشن و زنانی کشور را میکشن، آیا به نظر شما طالبان هم که در عملات انتحاری خود، در عملاتی که جنگ میکنن داکتی، اطفال کشته میشه، زنان کشته میشه، او را رد میکنه؟ په صورت قطع ردوم. هر هغه څوک چې نه حق مسلمانان وژني، ګوره ما دلته نه د طالب اوس دفاع کړې، نه د کوم مصالح او نه د ګوره، ما مخکې مې یو خبره وکړه چې ناتو اوس واړي دا زموږ بچیان د ملي اردو د پولیسو دا بیچارهګان واخلي، وې جنګ خپله دفاع ته کېني. ته په یو نیم لک پوځ باندې ته امنیت رانوړ، اوس په شل زورې څه ته راوړي؟ خبره ده چې د ګوره دا مخکې یو خبره وشوله، تاسو دلته واورېدل چې د وزارت خارجې ویان وایي چې مونږه ورسره د خبرې روانې کړې دي، نوره فیصله به وروسته کېږي، یو تعداد به دومره، یعنی معنا دا ده چې د عمل کور ته سپارلی دی. دا خو غلطې خبرې دي چې وایي خلک را غواړو پوښتنه کوو چې دوی دې پاتې شي که پاتې دې نه شي. زه داسې وایم چې زما د ملت د یو مظلوم بچي، د یو بیچاره، او هغه لرې وروسته پاتې چې څوک یې غږ هم نه اوري، د هغې د څپلۍ نه دې خدای دا ټوله امریکا او یا تو شرق و غرب قربان کی، چې په ناحقه زما کور ته راځي، زما عزت تویی، او زه من حیث د افغان د هغې حمایت کوم، او د هغه مظلوم ته وایم چې خیر دی، تا پروا نه کوي که دې ناموس چا چور کړي، خو هغه دې معذرت یې درنه غوښت. یو امریکایي دې خپل ناموس راولي، دلته یو افغان ته ودرې، بیا دې دې معذرت وغواړي، وبه کې دا کار. اما آقای فرید، شما گفتین که باز هم تکرار میکنم، نیروهای خارجی میکشن طفلا را، زنا را میکشن در اطراف بنا. سوال هم اینجا مطرح است که آیا مسلمانایی که اطفال میکشه عین کار کافرا را انجام میده، فکر میکنه که شرعی است؟ ما تا ته چی ویلی؟ هر حق چوک زه، ته، احمد، محمود، طالب، قلبی، چې د ناحق بی دفاع خلقو، غیر محارب خلقو وینه په ناحق سره توی، دا جرم دی، دا خیانت دی، دا ظلم دی. خبر اخلاص مردمایی که در روز نماز جمعه در میمنه بودن، در عملی بمگذاری و انتحاری شده از بین رفتن، بالکل دا جرم دی چې هر چا دا کرم بوده؟ جمعات که دا بم الوزول جرم دی، ناحق اپ عام ولس باندې بم الوزول جرم دی. خو یو خبر از درته کوم، ګوره دا خبر از ما واوري، دا ز درته په ثبوت وایم.
د میدان خار خلق به موس کو د میډیا ته کمی او ناستی په دی کابل کې غږ بلری دی تلویزیون ته بیا خپل نظر راولېږي دا اوس په میدان خار کې د میدان خار ولس اطراف خلق ال تشپنه شي کولای راځي د بازار د ولایت په څنګه شپې کې څه د پاره دنه خبر یاستی تاسو میډیا چې امریکایي سپیشل فورس دومره ګيري پریخي تورې لنګې وهلې دي او پښتو ژبه باندې راځي د خلکو کورو ته ورننوځي ډوډۍ په خوري وجنیم حتی موټر پی جکړل حتی بیسو ته ویول تر اوسه ورته مړی نه دی ورکړی په بیسو کې خکړې دي ته طالب په چیرې کې دا جنایت دی کوي تاسو پښتنه کړی د میدان خار د خلکو نه دا څوک دي تشکر یا ته طالب وای تاسو که زه دروغ وایم زما غږ د میدان خار خلقوري اوس دی یو میدان خارې لطفا زما په ټلیفون باندې یا دغه میډیا ته ټلیفون وکړئ چې دا سړی بالکل دروغ وایي تشکر